Mami roga na ke mata wi bina mi kar mato mata ka gazuri kan la ilaha illa allah muhammadur rasulullah kacha diwal no da ujri ma kalime wala kagaz pa diwal lagaw ma malak se bara pasa ta che da badal akhli na badal da para shish pa kar de na kha pa kar da zama mak ke pa de kagaz dazo ka guzaru ka che ma ta pata lagi ki shish na ke kani na kha de barabar da kana asina da yo pa de bul sukule yo roga shime na da ya ba bali pa sikr ma pasa o ka guzar sta porto zo gorom sta gherat porto na o ka guzar pa kagaz kalima wa wa pa kagaz یو سلیت په وجره کې داسې خبرې کوله سان کار دی که ګران کار دی دا جرأت علما او ته قران خبرې دی ما او کا گزار او کته ډیر غیرتی ستا وینا ګرما ده ماشینې په جولې کې پروت خپل هم یاري د مې چاته ماته را نه غوڼه کې چې په کاغذ کلمه ولې دا خبره ولیکې پاکستان کې پښتانه که هر څنګه ولې نه دي الله ټول پښتنو ته د ایمان دولت نصیب کړی ماوی او کا گزار چه پا کاغذی کلمه اولی دا ما توی مفتی سیب ولی کافر که میسو مشاران تمیو سن پا که دلالار جوڑ اکڑا ما این ملک سیب چه پا کاغذ کلمه دا پا غیر دز نکه چه پا کاغذ کلمه دا آغا شوٹکه نا پا کاغذ چه کلمه دا پا غیر گزار نکه لیکن تا چه چا پسی تماچا گرزه تا چه چا پسی ٹوپک گرزه تا چه چا پسی مشین گرزه تا چه چا نا بدل اخلی ولی دا آغا بزر کی کلمه نشتا پکاغذ کلمه دا پختونه ته پکاغذ کلمه دا دز نه کې کم مسلمان باندې گزار کې زو کې کلمه شته کې نشته شته کې نشته سړی دا سي ټند شي یخ شرا پریو زه نه پوښم کرامت خدا او یو حق دی ادم منکرین په ایمان کې شک دی سبې پوښم ما ته ملک سے بدل اخلي ما ته وینا وین یو پکې غزاوی ما ته وینا وین وینا دی گرما دا ما تا وی نا وین روغا که وی آو اللہ روغا اکڑا سبحان اللہ وای زمان پہچان کلمہ دا پہچان پہچان مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ ملپوزات کی لکلی پس ما کچھ کاغذ پروتی او پا کاغذ کلمہ لکلی من کلمہ والا کاغذ اس کو اٹھاتے ہیں چونتے ہیں سر سرے لگو پس سر ایک دو ہا پا کاغذ چی کلمہ دا دا غی تعظیم کو احترام کو ادب کو نکو مسلمان گناہنگار ولی نہیں گناہنو کی لب پتوری نہیں چرسی پولری ولی نہیں کدو مسلمان تعلق پا دی حضر مجمع کی ہر پاٹے سرا ولی نہیں پس رکی کلمہ دا کلمہ دا وجب دا ہر مسلمان قدر بکو دا هر مسلمان قدر بکو ما دا محبت پیغام را وړو ما دا اجتماعیت پیغام را وړو ما دا مینه پیغام را وړو دشمنی به ختمو ختمو با ختمو با په دا خبر باندې اتفاق کوم رب کریم دا اجتماع خپل دربار عالی کې قبول منظور کی او په دې خبر باندې اجازت غواړم نه موت سے ڈر ہے نہ موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے ایک جان ہے